اغو هغه یو خبره ده اوس لکان د بقا د هم د ننګ او د ناموس په دی دغه کې ولیار دي د کام د بهر ملکونو کې دي که په بله پښتونخوا کې دي بیا که دلته په پاکستان کې چې کوم پښتانه دي نو دا ټول د خپل د ژوند د بقا دپاره راوتلي دي. ما زه هر وخت دا خبر کوم چې مړي خو نه راژوندي کړي خو په کار دی چې اوس موږ دا چې کوم له موږ سره راژوندي سرونه دي او دا ټول د کار سرونه دي. په دې ټول دا ټول هر هغه هر کس د ارمان کار کولی شي. هر کس هغه جذبه لري چې د ارمان په لاره باندې روان شي. د ارمان چې کوم ارمانونه دي هغه تقریبا د دې ناستو خلکو د هر چا هغه ارمان دی او هر پښتون چې ځان ته پښتون وایي هغه به دا ارمان وي چې په دې وطن کې سوله راشي. د دې ناستو هر پښتون به دا ارمان وي چې نور موږ د نور بچي نه شي اعتماد. په دې دلته ناسته هر پښتون چې که دلته ناست وي که هر چیرې پښتون یاد شي هغه به دا خواهش وي دا وي ارمان وي چې نور د زموږ په وطن کې نور شهیدان نه وځي. او خدای د مشرانو خبرې وکړي چې داسې ارمان و زه هم یایې مشرانو هم دا ولیدي موږ ټول پښتون کام په دې خبر یو چې ارمان اولنی شهید نه دی او دا یوه دعا کوی سو او دا په دې په د دې خبرې په دغه باندې موږ پر مخ کار کولی شو منظمه کیدلی شو اتفاق او اتحاد کولی شو راپورته کیدلی شو چې موږ ارمان د دې خاورې اخري شهید وګرځو. نور موږ په دې خاورې نور شهیدان نه کړو پیدا موږ نور ګرڅه د دې جوګه نه یو پاتې چې پر دې خاورې بیا نور شهیدان اوسي لکه د ارمان موږ ته د دې په دې خاوره کې چې کله دلته چې چیرې چې موږ اوسو موږ په تکلیف کې یو نو موږ ته د مسیحا ضرورت دی. نو پکار دی چې هر یو نور مسیحا موږ پیدا کړو موږ داسې پوهان داسې مبارزان سیاسي پوهان دانشوهان موږ په دې معاشره کې زیات شي چې دا کام له دې بدمرغۍ راوګوري. نو موږ په دې کې د دې اوس موږ نه یو څه تیار که موږ پروفیسران لرو که دانشوران لرو که پوهان لرو موږ د هغه د سر بقا غواړو. ولې یې غواړو؟ ولې چې موږ په دې پروفیسرانو په دې دانشورانو په دې پوهانو موږ د کام بقا کوو موږ د کام د دې د کام د وګړو سرونه په حفاظت کوو. نو چې کله په ستا په کام کې له تا سره دانشور سیاسي پوهه پروفیسر او لکچرر او داسې نور پوهان له تا سره نه وي نو دا ټولنه په مخ نه سي تلی موږ به هم دغه رنګه بیا غلامان پاتې یو. ستاسو نور وخت نه اخلم مشرانو تاسو د خبرې وکړي خو دا د ارمان خو چې کوم شعرونه دي ارمان چې کله ژوندی و نو د ده شعر او شاعري و دغه وه ما ورته وي چې ته دا خپلې غځېدې دا چاپ په خوندي به سي کتاب در ده وي چې زه داسې نه کوم او که ته دغه کوې نو بیا به دا کتاب ته ماله را چاپ کړي او دا چې کوم تاته ژوندی ساتي. نو هغه ټیم خو چې ارمان دا خو ښکاره خبره ده چې څوک زموږ په مابین کې موږ ته د هغه قدر نه وي چې دا انسان څومره قدرمند دی خو چې ولاړ شي بیا یې موږ ته ډېر قدر شي را پیدا شي چې واقعي دا قدرمند و او بیا یې هر هغه خبرې چې کوم دوی په ژوند باندې کړي وي هغه چې کله دی نه وي نو بیا انسان ته محسوسېږي چې دا واقعي دا رښتیا وه او د ارمان هم که اوس موږ شعرونه اورو هم لکه د ده دا خبره وه چې زه به ژوندی یم هغه د دی په خپلو شعرو کې دی په د ده په چې کوم ده خبرې کړي دي په هو کې دی. نو زه دا ما هلته کلاسپلا کې دا دغه وکړي چې ارمان چې کوم دا شعر دی وایي چې لالا زما د بچو غم پخرې کنه راغلم زه پرې کوم د ازغن تار ما احتجاج کړی دی. نو ما هلته هم دا وویل چې ارمان له وخته موږ ټول په پوهیو چې ارمان د دې کام بچی و او بیا ارمان هېڅکله هم په دې شعر کې دا چیرې هم دا خبره نه ده کړې چې د ارمان درې لوڼې د مینه او ستا هیله چې د ده دروغ هم به کوئ بیخي داسې نه ده. ارمان د دې کام خبره کول د دې اولس خبره کول نو په دې کام په دې اولس کې چې څومره هم بچي دي څومره هم بچي چې یتیمان شوي دي په دې پښتني خاوره چې څومره هم بچي اوسي د دې ټولو بچو غم به کوئ او تاسو به یې کوئ چې څومره ژوندي خلک دي هغه به د دې د بچو غم کوي او بیا به موږ دې ته د ما په دې ته به مبارزه هم کوو خو ما دا شعر هلته هم په دې وویل دلته هم په دې چې د ارمان له دې شعر څه چې زما د بچو غم به کوي د دې دا بیخي مطلب نه و چې ته به د مینه او ستا او د هیله غم کوي ته به د دې د ټول کام د بچو غم کوي.
هر دلته په دې کام کې هر بچی او پلار ته اړتیا لري او ورور ته اړتیا لري او زوی ته اړتیا لري موږ به نور رایو کژو نور به منظمه کژو او تاسو ته هم دا معلومه ده چې موږ به کا په څه کې ده نو بس حالی د پورته کېدو وخت دی تاسو ټولو ته معلومه ده چې زموږ به کا په متحد کېدو کې ده په یو کېدو کې ده په منظمه پاتې کېدو کې ده دا موږ ټولو ته معلومه ده اوس خبره څه ده خبره دا ده چې په دې خبره عمل کول دي پر دې لاره به ځو په دې خبره به عمل کوو دا کومې خبرې چې وسوې دا به پر ځان باندې عملي کوو بیا د دې کام د دې خاورې د دې ولس بقا کښې که نو بیا به هم داسې شهیدان ورکړو او موږ به ورته ناست مننه دا تازیتی سمینار پلاتونه دي هغه به پېښوو او هغه موږ دلته د خیرات بندوبست هم کړی ملګري انشاءالله خدمت کوي وینا به کوي خپل نور زموږ صوبایي کور کمیټۍ غړی کریم پرار ته چې دوی راشي قراردادونه وړاندې منګورو زه دغه یو څو قراردادونه ستاسو په مخکې وړاندې کوم چونکې ټایم کم دی د ټولو قراردادو په اخر کې به ستاسو څخه پر دې باندې زه وټاکم دا تعزیتي غونډه د ملي شهید ارمان لوني د ریاستي ادارو لخوا د ناروغا وژنې په کلکه غندنه کوي د ملي شهید ارمان لوني د ناروا قتل اف آی آر نه درج کولو غندنه کوو او په چټکه توګه د اف آی آر درج کولو مطالبه کوو دویم قرارداد دغه تعزیتي غونډه د نقیب شهید سره د څلور سوه څلور څلوېښت بې ګناه خلکو د راو انوار په سربراهي کې د ریاستي ادارو لخوا د قتل عام غندنه کوي او دا مطالبه کوي چې راو انوار دې په چټکه توګه سره ګرفتار کړل شي او سزا به ورکړل شي قرارداد نمبر چار دغه تعزیتي غونډه د پی جی ایم د سیاسي ملګرو په ځانګړې توګه لکه عالمزیر منصور عارف وزیر او نور ملګرو باندې په درغجنو او بې بنیادو مقدمو کې ګرفتاري په سختو